د حکیم سکار د حکمت نه خالی نه او خيارتوب نه خالی نه الله ته خيار نشو ویلې دغه هغه متضاد کم عقل راځي پالا چرته کم عقل تیا نه راځي خو هغه الحکیم نه الحکیم داغه هر چیز کې حکمتونه دي او داغه هر چیز مبنی بر عقل ده کم خلق چې دا الله قدرتونه په خپل عقل باندې تلی دا لري بنیادی کمزوری ده انسان چې دنیا ته کل راشي پیدا شي نو دې پیس نه پوهیږي هیڅ علم ورته نه د دام پته نه چې ما کم ځای ژوند تیر کړی دی څومره مې تیر کړی دی زما پیدایش څنګه شوی دی دا خواسې ټوپو نه وای راوی هیچ چا ته دا پته نشته د هیچ چا په عقل کې نه راځي چې ما د مور خېټه کې څه خوړل دی نن چغې وی او د الله احکام چې کوم دی چیلنج کوي چې دا د عقل خلاف دی عقل څه شی دی عقل خو ټیک دی یو ډېره ښه غزیره ده یو ډېره ښه صفت دی لیکن د عقل په بنیاد د الله رب العزت په احکامو کې چنجی لټول د بیوقوفانو کار دی دے په دمه دمه لویده لویده د هغې مطابق دله عقل راته څومره چې الله غوښتل هغه مره انسان له عقل ورکو که الله دله ماحول سم ورکړي علمی ماحول نو دی په هغې علمي میدان کې لوی شي ډېر څه زده کړي که پلار مور په محنت وکړي مدرسې ته ولېږي اسکول ته ولېږي مکتب ته ولېږي نو هم هلته ډېر څه زده کړي دا خو د زده کړه کړې ده د دې وجه نه د عقل خو کمالي څیز هم دی خو دې عقل کې کله کله نقصان هم راځي دا اصل څیز نه دی اصل څیز د الله کتاب دی او د هغه د نبی سنت دی صلی الله علیه وسلم دا نور څیزونه په دې باندې دین زده کیږي په عقل دین زده کیږي لیکن عقل په دین حاوی کول دا د بیدین خلکو کار دی انسان چې 50 تو کال تو رسی سلویخ تو کال تو رسی نو حافظه خراب شي تدریجن بیا د کمزوری کی او په بعض خلق خدا سے حالت راشی چې اغشت تیر شي ډیر شي بیماره راشی دی چې داغه په نتیجه کې د انسان میموری چې کم دیغه ډیسټرب شي بیا متوي چې عقل ارسه شي دا عقل په بنیاد د شریعت انتظام نه ای د قران او سنت په بنیاد باندې